کله چې ګورجین خان د میرویس خان په دام کې راغلی او د شرابو په چښلو کې مخمور سو، نو میرویس خان ګورجین خان او د هغه سپایان ټول قتل کړل. دغه واقعه د میرویس خان د مینځې د واده کېدو نه یو کال پس راغله. السلام علیکم، زه یم اکبر علی خان. تاسو ګورئ وتاب ټی وی، دا د پښتنو د پاڅون پنځم کیسه تاسو ګورئ. که چیرې تاسو زموږ یوټیوب چینل یا فیسبوک پاڼه وتاب ټی وی لینک سبسکرایب کړئ، نو هغه سره سبسکرایب. د دې واقعي خبر بغیر د میرویس او داغه د سړو نه بل اچا ته ونسو، او نه هغوی د خپل تجویزو په کامیابۍ کې د څه جوش و خروش نه کار واخیستلو، ځکه چې د کندهار په کله کې څه خارجي پوج پروت و او په ښار باندې هم د هغوی قبضه و. مګر میرویس خان خپل تجویزونه د اول نه ډیر ښه مکمل کړي وو، او هیڅ شی یې اتفاق او قسمت ته نه و پرېښی. هر کله چې هغه ګورجین خان او د هغه ملګري قتل کړل، نو د ګورجین خان جامې یې پخپله او د هغه د نوکرانو جامې یې خپلو سړو ته ورواغوستلې، او د کندهار د کلې په طرف باندې په آسونو سواره روان شول. خو څه وخت چې هغوی د کلې دروازې ته دننه شول، نو د کلې په محافظي دستې باندې تورې کښېښودلې، او نور پښتانه چې جامې یې نه وې بدلې کړې را دننه شول، او څه چې خارجي پوج کله کې دننه و هغه یې ټول قتل کړو. میرویس فوراً د کندهار د خلکو دپاره هغه شپه یو فرمان د دې مضمون ویستو چې په کندهار کې به تور د یو پاتې نه یم راغلی، بلکې زما مقصد دا دی چې پښتانه د ایران د ظالم حکومت نه ځان خلاص کړي. په دې وجه زما او زما د ملګرو د لاسه د هیچ چا مال او ځان ته به نقصان نه پیښیږي، په شرط د دې چې هیڅوک دې هم یو خارجي یا ایراني له پناه ور نه کړي. تاجکو، ازارو، پښتنو غرض دا چې د کندهار د ښار ټولو باشندگانو چې د ایرانیانو د ظلم نه تنګ وو هغه سره یې امداد وکړو، او شپه په شپه د کندهار ټول ښار د جارجین او د ایرانیانو نه پاک شو. کندهار چې د ډیر عمر نه د مغولو او ایرانیانو په منځ کې یو محکوم ښار وو، په کال 1109 کې آزاد شو. په سبا باندې میرویس د کندهار ټول اولس را جمع کړو او ورته یو پسی او بلیغ تقریر وکړو. په دوران تقریر کې ورته وویل چې زما واحد مقصد دا و چې تاسو د ایران د پنجې نه آزاد کړم، او په دې کې زما هیڅ ذاتي غرض نسته. بیا یې وویل چې آزادي یو بې بها ګوهر دی چې د هغې اصلولو دپاره د ځان قرباني او وینه تویول ضروري ده. د ایران ممتاز او لوی جرنیل اوس ولاړو، او هر کله چې کندهار د مغولو غوندې زبردست طاقت عین د هغوی د عروج په زمانه کې مقابله کړې ده، نو یقینا پښتانه د اصفهان د هیزانو په کامیابۍ سره مقابله کولی سي. هغه خپل تقریر په لامدنیو مبارکو او پاکو الفاظو ختم کړو. دا الفاظ د پښتنو په تاریخ کې د سرو زرو په ټکو لیکل پکار دي. کچیرې تاسو کې داسې خلک هم وي چې د ازادۍ د پیشبها جوهر قدر کولو جرأت نه لري، هغه جوهر چې کوم خاوند کریم موږ ته په خپل لوی فضل او احسان مفت په لاس راکړی دی، نو هغوی دې دا وخت ځان ښکاره کړي، زموږ د جرګې نه دې ووزي. موږ به هغوی ته هیڅ قسم تکلیف یا غزند نه ورسوو. ولې هغوی دې په خوشي د یو نوي ظالم مالک په تلاش کې د پښتنو د دې پاک او آزاد وطن نه ووزي؟ کوم جواب چې پښتنو د دې تقریر نه پس ورکړو، په هغې کې د شک و شوبې څه گنجایش نه و. هغوی ورته په اتفاق سره قسمونه وخوړل چې تر څو پورې زموږ په تن کې ځان دی، تر هغې پورې به موږ د خپلې آزادۍ دپاره نه په مال صرف وکړو او نه په ځان. پس د دې نه هغه په دغه شپه د پښتنو د قبایلو مشرانو پسې علاقه کې سوال و جواب وکړو، او په ټولو واقعاتو باندې د هغوی په مخ کې تبصره وکړه. هغوی ته یې دا واضح کړه چې د ایراني منظم پوجونو دپاره د مقابلې بقاعده انتظام په کار دی، او چونکې هغه وخت د پښتنو ټول طاقت خور او پروت و، هغوی ته یې د پوځونو د ترتیب دپاره یو مشر د منتخب کولو تجویز پیش کړو. ټول قوم بلا اختلاف برای دا فیصله وکړه چې انتظامی اختیارات د ټول د میرویس په لاس کې وي، او قوم دی په جرګو سره د هغه د ټولو تجویزونو او تدبیرونو تعمیل کوي. هر کله چې میرویس له قوم داسې وسیع اختیارات ورکړل، نو هغه د یو ډیر لوی دوراندیش جرنیل په شان په خپل قوم کې د آینده راتلونکو جنګونو د پاره پوجي تنظیم تیاری شروع کړه، او بې شانه ډیر سړي د توپکو جوړولو په کار کې مشغول کړل. قبایلي مشرانو
ورته ویل چې هر یو دی د خپل خپل قبیلې نه قومي پوج ته دستې راولېږي او درې دی په خپل قبضه کې واخلي او مضبوطې څوکۍ دی پرې مقرر کړي. میرویس ته زیاته د فرصت موقع را نغله. د ګرجین خان د قتل په څلورمه ورځ د کندهار د ښار د محافظو پښتنو یو لویه قافله په راتلو ولیده. دا د جارجیانو د پوج هغه دسته وه چې د ترینانو د سرکوبۍ دپاره تللې وه او بیا د خپل سر عسکر د لاندې واپس کندهار ته را روانه وه. د پښتنو دا قسم اتفاق و چې په ټوله لار دا خلک د ګرجین خان د واقعې نه چا خبر نه کړل. دا سواره په شمار کې شپږ سوه وو او بېشانه منظم او جنګجو سپایان وو. چونکې د ګرجین خان د خپل وطن او قام خلک وو، په دې وجه د ګرجین خان په هغوی باندې ډېر اعتماد او اعتبار وو. میرویس هم په هغه وخت باندې خپل خلک په غیر منظم طور باندې را جمع کړل او جارجان یې د خپلو توپکو د ګولو پورې راتلو ته پرې نه ښودل. هر کله چې هغوی په دا شان بېخبري کې د ښار دیوالو ته رانږدې سول، نو اول یې د توپونو بار پر وچلولو او بیا یې په خپله 5000 پښتنو سره په هغوی باندې لکه د تندر په شان راپرېوتو. د پښتنو لشکر لا پوره پریډ زده کړی وو او نه هغوی ته د لږ وخت په وجه د پورې وسلې د حاصلولو موقع په لاس ورغلې وه. په دې وجه جارجیان د میرویس او د هغه د لشکر د لاسه په یوه سخته مقابله کې د ګرشک درو ته په تښتېدو خلاص ول. میرویس څو ورځې په هغوی پسې تعقب وکړو او په ډېر تکلیف سره یې هغوی ټول بغیر د اتلو ستنو نه قتل کړل. دې اتلو ستنو د ایران د بادشاه دربار ته د دې ټولو واقعاتو خبرونه ورسول. د اصفهان دربار ته هر کله چې دا خبر ورسېدو، نو هغوی ټول سراسیمه خاطر شول. چونکې ټول امیران او اراکین سلطنت سخت استبداد پسند او متکبران وو، د هغوی په دماغ کې دا نه شو راتلی چې پښتانه د ازادۍ خواهشمند دي، او لا دا چې هغوی به د هغوی دپاره د ایران غوندې زبردست طاقت په مقابله کې خپل ځان او مال ورته وغورځوي. مګر ایرانیان په غلطي کې، کوم قوم چې یو ځل د ازادۍ خوند بیا عمومي، نو بیا په خوشي د غلامۍ بیړۍ پښو ته نه اچوي. ایرانان اوس په دې پوه شو چې زموږ د دومره سختۍ او د ناجایز سلوک نتیجه آخر بده سوه. بس مناسب دا دی چې پښتانه په څه چل ول باندې بیا د خپل حکومت د لاندې راوړلو او خپل درینه تعلقات هغوی سره قایم کړو. بس هغوی جانی خان نومي یو ایرانی به طور د سفیر میرویس له راولېږلو. که چیرې پښتانه په کله کې د ایرانی پوج یوه دسته د ملک د حفاظت دپاره پرېږدي، نو د ایران بادشاه به د ګرجین خان قتل میرویس او د هغه کام تمام کړي او د دې سره یې پوجي تیاری په کندهار باندې د پوجکشۍ دپاره شروع کړه. سفیر کندهار ته راورسېدو او میرویس ته یې د بادشاه پیغام ورکړلو. پښتنو ته اوس دا خبرې د سپکاوي او د بېعزتۍ ښکاره کېدلې. جانی خان چې د خپل بادشاه او د هغه د پوجونو د زور خبرې څه حد نه ورتیر کړې، نو پښتنو له یې دومره قهر وروستو چې جانی خان یې گرفتار کړو. د میرویس د جانی خان په گرفتارولو کې دوه مطلبه وو. یو خدا چې د ایران حکومت ته دا قطعي طور باندې وښیي چې پښتانه بیا د ایران حکومت ته په خوښه او رضا تیار نه دي او هر قسمه جنگ او مقابلې ته هغوی ملا تړلي دي. دویم مطلب یې دا وو چې هغه د سفیر په نیولو د ایران پوجي تیارو ته تاخیر ورکوي. میرویس په خپله اندازه کې بالکل درست وو. د دربار امیرانو ته چونکې دا معلومه نه وه چې جانی خان ولې دومره ډیره مده تیره کړه، هغوی یو بل سړی چې محمد خان د هغه نوم وو او د ایرات گورنر وو او میرویس یې ذاتی دوست وو او هغه سره مکی شریف ته یوازې په ملګرتیا کې تللی وو، کندهار ته په سفارت ولېږلو. د امیرانو دا خیال و چې د محمد خان ذاتی تعلقات به په میرویس باندې ډیر اثر وکړي. هغوی ته دا معلومه نه وه چې څه وخت د یو قوم په مخ کې د هغوی د ازادۍ د عزت او خودداری سوال درپیش وي، نو ذاتی دوستی او تعلقات د هغوی قوم په مشرانو باندې اثر نه کوي، بشرطې کې چې هغوی د ازادولو مصممه اراده کړې وه. میرویس محمد خان ته وویلې، که چیرې ته زما ذاتی دوست نه وی، نو بیا به مې درله دا موقع درکړې نه وی چې دوستانو ته دې داسې ذلیل او رسواکون تجویزونه پیش کړي وی او په دې ځای به مې ستا خلاصۍ کړی وی. خو د سابقه تعلقاتو په وجه درته څه نه وایم،
خو په کندهار کې دی ځان سره اثاروم په دې حیثیت نه چې زما دشمن به یې بلکې د یو معزز میلمه په حیثیت بدلته یې. میرویس خان محمد خان ته سپا وویل چې د پښتنو د بدل اخیستلو دا موقع ده. کومه توره چې پښتنو د ایران د ظلم برخلاف د تیګې نه ایستې ده هغه به هیچیرې هم د لاسه د هغوی پورې ونه غورځي تر څو پورې چې شاه حسین زموږ د تخت نه نوي غورځولی او په خپل ملک مو د ایران د غلامۍ نه د همیش دپاره نوي خلاص کړی. شاه ایران اخر په کال 1910 کې د ایرات ګورنر ته حکم ورکړو چې په کندهار د پوج کشي وکړي. دا پوج صرف د ایرانیانو سپایانو لشکر وو او چونکې میرویس د ایران سپایان په بهادرۍ کې د پښتنو په مقابله کې ډیر کم ګڼل د دې دپاره په اورنګ سره د 50,000 سرو د هغوی د مقابلې دپاره ووتلو او ایراني پوج له یې شکست پاش ورکړلو. په مخکې 18 میاشتو کې د ایران بادشاه پرله پسې 4 ځله د میرویس د سرکوبۍ دپاره پوجونه راواستول لیکن هر ځله یې ماتې ورکړه. په آخري جنگ کې د ایرانیانو پوج تقریبا 15,000 د محمد خان ګورنر تبریز د کماند لاندې د 500 پښتنو سرو سره مخامخ شول. ایرانیانو نه صرف شکست خوړلو بلکې 1,000 سپایان یې په جنگ کې قتل او زخمیان شول او محمد خان سره د درویو زامنو هم پکې گرفتار شو. په دې شکستونو باندې د شاه ایران د قهر او غضب څخه حد پات نه شو او اراده یې وکړه چې په یوه ډېره لویه پیمانه باندې په کندهار باندې بیا حمله وکړه. د ایران په ټولو صوبو کې جارجیان د خپل بهادرۍ او شجاعت د پاره مشهور وو. ګورجن خان هم د اصل نه جارجی وو. د هغه نه پس د هغه وراره خسرو خان چې یو ډیر با دماغه افسر وو د هغه په ځای د جارجیا ګورنر مقرر کړو. اخري شکست نه یې 2 میاشتې پس شاه حسین هغه راوبللو او د خپلو پوجونو سپهسالاري یې ورکړه او حکم یې ورته وکړو چې په هر شان چې وي کندهار دې مسخر کړي. خسرو خان په ډیر شوق سره د خپل تره د قتل د بدل اخیستلو په نیت د کندهار په طرف سره د یو جرار لشکر روان سو او په زړه کې یې قصد وکړو چې تر څو مې غلجۍ او د پښتنو نور قبایل ورک کړي نه وي په آرام به ژوند تیر نه کړم. د ګورجن خان قتل د هغه په اراده کې یو زبردست استقلال او پختګي پیدا کړ. چونکې دی د ډیر قابلیت او د لویو ارادو خاوند وو او د جنگ په فنونو کې یې مهارت لرلو. د جارجیانو سپایان هغه د پوج په هر اول دسته کې مقرر کړل او د فرا پورې بغیر د څه مقابلې نه را روان شو. په هغه ځای کې د هغه پوج خیمزن شو او د هغه ځای نه خپل مخبران د میرویس د پوج د نقل او حرکت معلومولو دپاره چار چاپیر ملکي واستول. د هغوی د خبرونو نه معلومه شوه چې میرویس درې بالکل غیر محفوظ حالت کې پرېښې دي او خپل پوج یې په یو ډیر مضبوط ځای کې راجمع کړی دی چې د ګرشک نه په لږه فاصله او د هلمند سیند په غاړه دی.